د چترال زنانه ډیگری کالج د نن سړک باندې د تارکولو کار شروع شو چې دې سره په دې سړک تیریدونکو خلک ډیر خوشاله دي دې سړک باندې د ګورنمنت ګرلز ډیگری کالج په سرګونو طالب علمانې کالج ته ځي د سړک په مینس کې د کندو په وجه بګاړي لکېدل او چې کله به باران اوشو یا ور به ورېدا نو دغه کندو کې به ولاړې اوبه د خلکو دپاره د تکلیف سبب ګرځېدو اوس په دې سړک باندې کار شروع شو چې د سیمې خلکه پې ډیر خوشحاله دي لیکن ابھی شکر الحمدللہ جو کام ہوا ہے جو کام ہو رہا ہے اس سے ہم بہت سیٹسفائی ہیں پہلے یہاں پہ کیچڑ وغیرہ ہوا کرتے تھے اب سارے راستے پکے ہو چکے ہیں دا گرلز ڈگری کالج طالب علمانی ہم ددی سڑک پر جوڑوں مانے ڈیر خوشحال جی پہلے ہمارے جو سڑکوں کی حالت تھی وہ بہت خراب تھی بارش کی وجہ سے بہت خراب تھی ہمارے سڑکوں میں جو ہے وہ بہت کھڈے تھے مگر ابھی ہمارے سڑکیں بہت اچھے ہیں د تعمیراتی کمپنی ویان وئی چې دی په مقدار او په معیار باندې چرم سمجھوتا نه کوي او کوشش کو جی د کوالټی م خیال وکړو د کوانټیټی م خیال وکړو او خلک خوشاله کو جی او خلک خوشاله دي زموږ د کار نه ډیر زیات خوشاله دي لاول به تاسو د دې روډ حالات لیدو وسه مې نه جی زموږ دا کوشش ته چې مونږ خه کارو کو خلک خوشاله شي دا سړک نشتر هایوې اتارټی ته حواله شوی دی او د دې سړک په جوړولو سره به چترال بازار او بای پاس روډ باندې او یا فیصد رش کم شي زکه چې دا پر چترال او بلایی سیمو خلق به اوس ډایرکټ په دې سړک تیریږي چې دې سره به حادثاتو کې هم کمی راشي احمد زاده ګل احمد فاروقی چترال